د طالبانو سرحدونو وزارت نیمروز کې مو ایران او پاکستان سره د صفري نقطو ارزونه وکړه. سلام، وخت مو بخیر. د طالبانو د سرحدونو، قومونو او قبایلو چارو وزارت په یوې اعلامیه کې ویلي د یاد وزارت د سرحدي پلټنو رئیس مولوي غلام صدیق سباون نیمروز ولایت ته د خپل سفر پر مهال د ریاض ولایت د ټولو سرحدي صفري نقطو او همداراز له ډیورند کرښې سره د دغه ولایت د تړلو سیمو څارنه او پلټنه کړې ده. اعلامیه کې د نوموړي له قوله ویل شوي د سر په بیه د خپلې خاورې ساتنه کوو او هیڅ چاته به د تصرف اجازه نه ورکوو. راتلونکي کال به له ګاونډیانو هیوادونو سره د سرحدونو د لا زیات خوندیتوب هڅې نور هم ګړندۍ کړو. وړاندې لیکل شوي له کابله ورغلي پلاوي د نیمروز د چار برجک ولسوالۍ اړوند د ډیورند فرضي کرښې ته 1.1 کیلومتره ساحه او له ایران سره 142.19 کیلومتره پرته د رسمي سرحد ارزونه وکړه. اعلامیه کې ویل شوي یاد وزارت د سرحدي پلټنو په دوام د روان کال په اوږدو کې د بدخشان، کونړ، پکتیکا، لوګر، هرات، فراه او نیمروز ولایتونو اړوند رسمي سرحدي پولې او د ډیورند فرضي کرښې څارنه، لیدنه او پلټنه کړې ده.